قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال عن شعبة قال اخبرني عن ابن عطاء قال سمعت وكيع بن عدس عن ابي نزير العقيلي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رؤيا المؤمن رؤيا هذا مؤمن جزء من 40 جزءا دیکھیں کسر حذف کړی دی خاصه تتم و 40 دی یاد دی یار کا پوی گئے کنا کسر یې پکې حذف کړی ستتن دی بلکې او من علم النبوته قید ملا ګولو و هي دا خوب علی رجل طائر پخپد مارغه دی دا مارغه پخپس دا مارغه پخپ چې کم شین ختی وی هغه مستقل نه غردی کیدی مارغه پی پورې شین ختی غیر حقیقت وی التبو غردی کی التبو غردی کی الت یو بنا غون دی دا ايش شی نه دی معلوم يتحدث بها چې ترسو دی په خبره چاته ونکی چاته مو وای او چې چاته دی اوې نو بیا سدی پیدا تحدث سقطت سقطت معنا وقعت چې څنګه تعبیر اوس هغه واقع کی دا ولی هی ما تا ګوره چې تعبیر در چاو وستو نو حدیث کې سره دی انا عند ظن عبدي بي انا عند حدیث قدسی نو ستا غالب ګمان دا چې داسې کی تا غالب گمان دا غیجوز بدا سی کیه گی مغز کار بوش تا دی خوب دا وجنه نا دا غا تعبیر دا وجنه تا غالب گمان پیدا که دا سی بچی گی نو گوره سوی ولا تحدث بها الا لبیبا او حبیبا یا اقل من تاوا چه خطابیر دا لو باسی یا دوست تاوا چه ستا دا خواخ خطابیر رو باسی نو پا اللہ با دی خو گمان راشی چه خو کار کی گی نور دا خوب اس حقیقت نشتا پی گی پی بلا رجل طوائر انده رجل طوائر انسو مارغ پور پورشین خطی وی اگر طالب پا گوتو نرازی سا حقیقتی نی کل یو خوالار شوی غردی او دا مارغ پی پوری اگر شین خطی چی اگر سو وجود ام نلیل سا معمولی گوندی شوی دو سر پسی شا قال حدثنا الحسن بن علی الخلال قال حدثنا یزید بن حرم قال حدثنا شغطان یعنی عطاین عن مکی بن وکی عن عدوس عن امیه ابی رزین رضی اللہ تعالی عنہ عن بلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال رویا موسم جزء من ستر و اربع جزء من النبوت و هی علی رجل طائر من المحدث صرف دا اے اڑبا دے پی خوشحالی شی چی خو خوب ہوئینے او چی خراب خوب ہوئینے اڑبا شیطان ہے تا وسوسے چی نو تا تا ما طریقہ خولے وکنا درے دل اعوذ باللہ وایا گستر تلاڑی تو کچا تا مو آیا ہاں او خو خوب خلقو تا ہو آیا چی خط عبیری دل او باسی تبا خوشحالی شی شابتے حدیث حسن سیدی و مابور سیدی نل وقی غل و تیری رضی اللہ عنہ اسم مدقیت بن عبر و رضا حمد مسلمتا آن یعلم فقال عمکی ابن ثلاثة أقسام منها فرضي أحد الرؤيا يحدث رجل بها نفسه ورؤيا تحزين من الشيطان فمما ما يكره فليقم فليصلي وكان يقول أو ما يكره منذ كان رسول إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة شابتي وكان يقول يعجبني القيد وأكره الغل قيد رات أخوخي قيد لا تخبيه مثل دي لا ثبات في الدين دي وأكره الغل إلى سونة شاتة تلداد عملنا سلي منيوي قيد ثبات في الدين دي من رآني فأن إني أنا هو شیطان لنے دی مناسب کہ تمثل کی زما پر شکل وکانے یقول لا تخصص الرؤیا الا على عالم لبیب او خیار عالم او ناصح کی تا دوسی خیر خوا دی وی ہاں فی نبی انا نسیم علی بکر تو ام العلائی و ابن عمر و عائشہ و بسم علی مجاب و ابن موسی و ابن عباس و عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ حدیث ابی هریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث حسن صحیح قد ما جاء فی الذی یبک فی او بعض زری دروغ و پخوب کہ ډیر لوی جرم دی دروغ خوب جوړول نری ډیر لوی جرم دل وی جرم دے دا بعض وقت خپل مریدان خپل پیر سے خوشالور دا پار درو خوب وی او بعض وقت شاگردان خپل استاد خوشالور دا پار درو خوب وی دا دو کس و استاد شاگردانو دا پارا دا استاد دا خوشالور دا پارا یا مریدان دا پیر سے دا خوشالور دا پارا دا دل وی جرم دے ولی دا خوب در تسو کے القا کئی اللہ نو اللہ القا نہ دا کرتے ہو ماتا خود القا کرے اور پسے شاہ ہاں مکلف پشی پرز دا قیمت پا حق دا شعیرے شعیرے نا جنس مراد دی دو اور بشے بالحدیث کے برای شدہ گھٹا کھا نو اور بشے سو گھٹا کھولی شی نا نو فرشتے بے ہوئی شاہ بدیلہ با گھٹے ورکے
او نو وشي کولې وهيبه او دا ولید په دې عمل مکلف کوي لکه دا محال دي چې ته او دوور بچو لغوټه ورکې د قرنګ خوب لیدل محال دي په خپل نه شي لیدې تر هو چې الله دته نه کړې نو الله دته نه دی کړې او تا وی ما لیدلې دي یو محال شی دی چې بغیر د الله نه تلی دی سر نه شی نه کې دی نشي امکان نه لري یو سړی وي زمور دی په خوب کې وینم چې الله فیصله نه دی وینه دا روړ دی وینم رسول الله مبارک دی وینم چې د خدای فیصله نه دی وینه دا نو ځکه دا تش عقیده دا عقد شعیری په عذاب مکلف کوي او جمره توخه شعیرینا جنس شعیرتین مراد دی دا کې یاد د چې یادین مراد کیږي شبا دا شعيرتين ودي بعقد نشي وركولو فرشتي بيدا بشابا صلى الله عليه وسلم اذ اوتيتو ها اوجه مويلوا اذا اقبل ولا تشبيه علم سردا يا دري ذكر کنا ما خود تویلو په بخاری کې تیر شوی دی په جلد اول کې کتاب العلم کې ما ویلو چې څنګه پیدا انسان فطری غذا ده دا رنګ علم د روح فطری غذا ده په وجود له قوت ورکې ده او بو ارس په ذکر ورکې دا رنګ علم روح له قوت او طاقت ورکې پایو نسړی نه مړیږي ماشوم دوه کال اس کې بیا ورپسې جاړي علم نم سړی نه مړیږي په قوت د بدن عمده چې لوګه ختمېوم قوت د بدن دا رنګ علم ستا تقوی پیدا کوي د عبادت لپاره د وجود د صحت لپاره د وجوهات شو او بل دا یا عمر تخصیص ولې شو ابو بکر کې دې چې دی وخت ابو بکر نو یا د دې علم نه هغه علم مراد چې کم د خلافت د امور سره متعلق دی هغه عمر لزیاتو ورپسې شاه بعض خلا ٹول نا دا بعد مکاشف و شہاں سینے پورے او اسفل عرض علی عمر علیہ قمیص یجره ما اولته یا رسول قال الدین اولته الدین ولی وجمع ویلی وکنا سنگ چے قمیص ساتر دے دے انسان دا عیود پار دینم ساتر دے او قمیص چے سنگ دفع دا قر و دا حر ورکی دینم اللہ دا عذابون دا پار او قمیص سبب دا زینت دینم سبب دا زینت دے قبیص محیط دین محیط دے او دا عمر دا دینا کی دی شدی و خیادت ابو بکر نوری دلے یعنی غابزل او یا دینا مراد کم یاو آثار دا دین مراد دی چی دا خلافت او دا بادشاہ سر متعلق وی شابا دا بس بکو مولانا سے اے زخو ایم چی مکوے وقفا مفتی سے براشی نو سبق براتا ہوئی کن کنا کوئی ہاں ہاں ساز اخو خدا مفتی سے بسر سلاو کے ربنا ظلمنا انفسنا و لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسر ہاں کلا خوک دی دعاو کے دو طالبان موٹر سیکل وہلی دی